دا چونکې موسم د حج دی او د حج عبادت یو عظیم عبادت دی چې مالی او د جاني عبادتونو مجموعه ده. هغلته هغې خپل عبادتونه کوي. بیا په دې ورځو کې د عرفې ورځ را روانه ده او د عرفې د ورځې روژه د غیر حاجي دپاره ډېر لوی اهمیت لري چې کوم څوک حج له نه دي تللي هغه د عرفې په ورځ روژه ونیسي، لیکن دا ټولې ورځې کې شاید روژه ونیسي. او دا د ګرمۍ ورځې دي. موږ ته روژه په ژمي کې اوس راغلې ده، لیکن د روژې د ګرمۍ د ورځې د روژې اجر ډېر زیات دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ ته یو ځل نصیحت کوو، جابره د سخت ګرمۍ په ورځ کې یو ورځ روژه ونیسه، یو ورځ روژه ونیسه. دا به د محشر د ګرمۍ په ورځ د یخنۍ او د ټنډک سبب جوړ شي. دا یو لویه قیمتي ورځې دي چې ګرمې ورځې دي. دا ټولې 9 واړه ورځې په 10مه ورځ روژه نیول بیا ناجایز دي، حرام دي. یوم النحر باندې د اختر ورځ ده، دا 9 ورځې ټول روژه نیول